أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن نه کلاس زمون د اډوکیټ پروګرامز حواله سره دي. نن به مونږ کو د اډوکیټ پروګرامز کلاس. اوس مونږ اډوکیټ کې سمخه کلاسونه کوي. نن نه کلاس زمونږ د سټیر حواله سره دي. ګول سټیر به کو څنګه په دایره کې به سټیر خېجه څنګه د هغې میتل به مونږ نن کو هغې طریقه کار به نن مونږ کو. نن نه کلاس زمونږ دی د سټیر حواله سره. تاسو به یو این کلیک کړئ. دان سره یو این به کیبورډ کې ورکړئ. انټر به کلیک کړو. تاسو به راشئ. دا به ځان سره چې کوم دی ټایپ کې انجینیرنګ ته به واړو. دا به 0.0 ته واړو. مونږ مخکې اړولي دي. دې نه بعد به کلیک کړو ځان سره پیټ. بیا به کلیک کړو ځان سره اوکے. ټیک شو. بیا به کلیک کړو ځان سره اوکے. ښه اوس مونږ سره سیټنګ وشو. سیټنګ نه بعد تاسو به راشئ. دې کې به ورکړئ سي سرکل. سرکل مینس دایره ده مونږ سره. تاسو به ورکړئ ډي ډایمیټر. په دې کې ما ځان سره واغوستو ډي ډایمیټر. ڈی ڈائی میٹر دیر سونا ورکما ٹھیک شو دل اب ورکو مثال چھ پیٹ پور ورکو شپک پیٹ اب ادر سوڑ کو ڈائی میٹر بو ورکو دیکھ بکلک کو زن سراز کی بورڈ کے زٹ انٹر بیا بکلک کو زن سرا اے انٹر دا بس سوشی دا منت سکرین تراشی اس مثال کا تاسو وڑا چھ دا اپشن تاس تو مخا مخ کم سکرین مانے کرے تاس تنگئی دا غب تاس رو والے سیٹ تا بسن گوڑے تاس وڑا شے ٹولز تا دیکھ بکلک کے زن سرا موپ یو سی اس دینا پاسه بکلی کو لگے سر تمہارا شی اس پتہ سو دینا بعد راشی دی کے بدن سمینس کی او سرکل بل را کے سی سرکل نشو کی گی ٹیک شو ول نشو کی گی دیر پر تا سو راشی او سنیپ اپشن د لاندے پدی من اس رائٹ کلک کو لگے بیا کلک کے آنسر بدے کی سیٹنگز دی کے بکلی کو سلیکٹ آلز بیا بکلی کو آنسر اوکے بیا بکلی کو دی کے سی سرکل. سی سرکل دائرہ بدن سرا والو مخامخ تا اس تو سنٹر در کی ہاں دامن سر سری سنٹر دے رہے خزان سم سرکل دا سی واغ استو دے کے بولا ڈی ڈائی میٹر و پدے کے وزن سر والو پورا 8 انچ پر سر والو اتا انچ ہاں بے بدے کے زن سر والو ایل با کلک کو ایل مینز لائن با سر والو پدے کے لائن ترالو لائن با سٹریٹ یو سو دا سی سی دا بدن سر یو لائن یو سو بے بدن سر کلک کو پدے کے اے آر ایرے کمانڈ ایرے کمانڈ پدے کے سن سٹیر تا سو اخلی دا سو بکلک کے پودر ایرے پدی انگل چې کوم ټو پټ ته مسره انگل تاسو ته ښکاری زاویا اوس مون سره 360 پدی ون مون سره بالکل برابر دی. ټوټل نمبر اف ائټمز ټوټل نمبر اف ائټمز سونه ور کما مثال سو سټیر ځخ لما سو پوړې ځخ لما ټیک شو اوس په مثال پدی کې واخ لما ځان سره سټیر یو ټن سټیر لم 10 لم سیر تاسو د 10 ور کې په دې کې وکړئ کې ځان سره سلیکټ ابجیکټ نو تاسو ابجیکټ کم دی تاسو ابجیکټ من سره دا دی کلیک په تاسو ولګوي او په دې کې وکړئ کې ځان سره پیک سنټر فاینډ سنټر کم دی تاسو سره سنټر تاسو سره دا دی اوسم کلیک ولګو په دې کې وډو اډیک تاسو به کلیک کې اوکے نو دا من سره ستو شي لائن نو بتاو شي خادنه بعد تاسو اسکیپ کلیک کې دینه بعد تاسو زه به کلیک کې پی او به کلیک کو ځان سره باونډری لپاره دا ځان سره کو باونډری وکړو پدے کے بکلے کو فیک فائنڈ بیا سلیکٹ ابجیکٹ سلیکٹ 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 دا ڈیلی ایزی فارمیٹ تے تا اس تو بدر جی بخبر آسان دے من سرا لیکن درانے ایک لازم دے حوالے سر دے پدے کے بعد اس منگا ای ایکس ڈبل انٹر ٹک فل ایکسٹینڈ دے کو منگا ایکسٹو ڈکھ لوں بے بکلے کو ای ایکس ٹی ایکسٹو سلیکشن بوالو آل سلیکشن بان سر والو دا سے سلیکشن تا برا شو بیا بکلیک کو رائٹ کلیک او دل با ہائٹ ورکو سٹیر لا اتا انچے و من سوڑ کو دل با ہائٹ ورکو دا منگا جا سچو دا کو ایٹ انچو تا سو برا شے بدے کے بواہ لزان سرا ایسو میٹرک ویو ایسو میٹرک ویو ایسو میٹرک ویو کی تا سو گو رزان سرا شیڈ ورکے تا سو گو رے مخامک تا اس تخکر اسکرین مانے ٹیک شو اس دن ہم بات زوتا اس ویم چې تاسو دا کلم واخلئ نو تاسو یو اپشن ځان سره شو کېلئ سی سرکل ځان سره واخلئ داسې وړوکی شان سرکل لیکن تاسو ته هینډ ګریل ویلی شي هینډ ګریل چې کوم دی تاسو به دې کې ځان سره ڈی ڈائی میٹر 2 انچ استعمال کړئ سوله 2 انچ ایم بک ها ایم بک کلک کو موو دا بلک برابر کو ځان سره کلک ګډ وړي دا وسټ کول غواړي ښه ټیک شو بیا به دا سره شو دا به سره سرکل مکمل یو شان دا سیده کېدو بس ٹیک پوي دل اب ہائٹ سرکل لوڑ کو ای ایکس ٹی او بیا دیر پاس دا کلک دا سی والا گوا رائٹ کلک والا گوا او دے لجی کم دے 3 پیٹ ہائٹ ورڈ کا 3 پیٹ ہائٹ دا بعد انٹر با کلک کو دل اب یو قسم کلر دا سی ورکو
دلته به شیرټ ورکو داسې یو کلر به ورکو او لک برا شو بده کې وای فرنٹ ویو مخامخ ویو ترا شو پرنٹ ویو تا او دلته به داسې ایم مو ورکو سلیکشن به داسې والو او رائټ کلک په پرس کو دا به سی پر چود داسې یو سو دلته به هایټ ورکو 8 انچ یو من سره 8 انچ کوم داسې ورکو اوس پر شو دینه بعد پدې کې و ټاپ ویو ځان سره والو پدې کې به کلک کو ای آر ری کمانډ دغه پاسه به کلک ولګو سلیکټ ابجیکټ به کلک کو ځان سره دا ست ابجیکټ کم دی سرکل دی رائټ کلک په ولګي به کلک کی پک سنټر پوینټ نو ستاسو سنټر کم دی سنټر دا رائټ کلک په ولګي او اوکے به کلک کی اوس دینه بعد پدې سرکل د پاسه به سنټر پوینټ باندې به سرکل ځان سره اته انچ لازمون واخلې دی ډایمیټر 8 انچ بیبا کلک کو ای ایکس ٹی ایکسٹروڈ کمانڈ سلیکشن دین رائٹ کلک بیبا کلک کو دین ہائٹ پور کو سنا ہائٹ ورڈ کو مثال یو 8 فیٹ ہائٹ ورڈ کو اتے فیٹا ماس ورڈ لو دل ہائٹ ورڈ کو اس تا سو گورے دا منسر ہائٹ چھو چھی وی تا اس تا پدے کی کم کالم دے مہا ما بتا اس تا کاری ٹیک شو خدین بعد اس منگ رازو دل یو مجنڈا کلر ورڈ کو بیرا زمان دل دا او دل ورڈ کو شیٹ حشر خودل ما ور کو دینه بعد بز کلک کما زد زوم زوم بدل اور کو دا سی زانس لب لکشان دا زوم کو بے برا شو بده کی بکلک کو سی او کافی کاپی بکلک کو سلیکشن بوالو ها تاسو خیل کو اس سلیکشن اول دینه من دا دایره لک ختمه او تاسو راشت ما ڈیلیٹ کے دانس لب بکلک کی سی او کافی کلک پر سی ولا گوی دانس را داون کلک کے دانس را رائٹ کلک بولا گوی د دې لاندې کوټ نه بتا سودا سی ونی سه او بر بزن سره دې بل بر کوټ سره ملاو کې داسې ټیک شو به ودن بعد کلیک کو ځان سره ایم مو مو پانس را کلیک کو به ودا کلیک کو ای دا ب کلیک کو به ودا کلیک کو ور کلیک بو لګو داسې دا به بر بزن سره یو سو بیا چې کم دې ایم مو تبرا شو سلیکشن مو لګو داسې داسې رائټ کلیک تا کوټ په کلیک کو دې کوټ سره ملاو کو داسې لیکن دغه شان موږ 3 ڈی اربٹ په ذریعہ باندې اوسه تو کو د سی بزو سٹیپ بای سٹیپ دا موږ سره څه کیږي دا موږ سره خېږي بار تاسو خیال کوئ کلیک دا سی دغه پاسه کلیک ولا دو دا سی را شو دی کوټ سره کلیک کو صحیح ها تاسو خیال کوئ کلاس ته سمسله ما ته کوشن کوئ ما نه کوشن کولای شي څه پرابلم تاسو ته وي ها ټیک ها دا سی برازو دی کوټ سره ملاو کو دا سی بیا ب کلیک کو ایم موبس سلیکشن ایم مو تاسو سره مو کو دي زنا یو کلیک کو انډو کو واپس کو سلیکشن کو دا سی رائټ کلیک دا سی بی کلیک دا سی ول کو لیکن سٹیپ بای سٹیپ موږ روان یو په قلاړ قلاړ مو سٹیپ نو ول دا سی په بار بزو ایم مو کلیک کو مو پاګین کلیک کو ځان سره دلا مو پر کو سلیکشن دا ګول په کلیک کو ځان سره بیگو کلک کو سن سرم موب دل اب موب دل سی ورکو یو کلک کو اندو کو واپس کو دے سیڈ نوالو کلک کو دا سی دے سائیڈ نرا گوٹ کلک کو و چونکہ من سر دا گوٹ خکاری نا نوچی نخ کاری کور زن تا مخا مخ کول دی تاسو بکلک کی پدے کی ایم موب سلیکشن بواخلو زن سرا دام سلیک کو زن سرا ایر کلک بولا گو دا گوٹ پا کلک کو زن سرا دے گوٹ دا پاسا پی بولا گو بیا به سره چې کوم د 3 ډی اربټ په ذریعہ باندې تاسو ته ویګو سټیپ بای سټیپ او دا به سره پر اخی جو ایم چې کوم د موو سلیکشن دین رائټ کلیک دا سی وزو برا سیدا دا غشن سټیپ بای سټیپ په مخې جو زمونږ کا سټیر چې کوم د تیاریږي مخ کې باندې په بارا باندې تاسو سټیر خېږي کته تاسو د سټیر وسو ګورې دا مون سره مکمل یو شانتا توشبی وی تاسو سټیر مخامخ کاری ټیک شو بیا د دینا علاوه کو چون کی تاسو وګورئ کنه د کی من به هند ګریل اخلو په سیټ باندې کم هند ګریل نه پاسه یو هغه پټه راغلی بیا پټه بدیر پاس څنګه لو سی نو ان شاء الله راتلون کی کلاس کې مونږه پاره سره هم باس کو پاره ان شاء الله مونږ کلاس لو نو لې کلاس زمونږه نارمل کلاس ته ان شاء الله بل کلاس کې مونږه په هند ګریل باندې مین کار کو ان شاء الله راتلون کلاس کې مونږ په دې باندې کمپلیٹلی ورکس ان شاء اللہ کو تاسو په ټاپ یو کې چې کول شي دا مکمل سټریټ وی دا بهر نه وتی دا به سرکل کې مکمل یو شان توشي وی تاسو کته شي تاسو خپل میپ کته شي